د ادب، شعر او شاعرۍ مینوالو. شعر هغه هنري اثر دی چې ښکلی او په زړه پورې کلام ته، خوږو ترکیبونو او ظاهري فور او شکل ته اړتیا لري. د شعر ښکلا د شعر په معنا، کلام او احساس کې او د شعر د فورم او شکل په وسیله انعکاس مومي. هغه ژبه چې پکې ادبي، هنري، اخلاقي او انساني احساسات، عواطف، ولولې، مینه او ښکلا نغښتې وي، هغه د شعر ژبه ده. او هغه څه چې په دغه ژبه کې بیانېږي، هغه یو عالي ادبي، هنري او انساني اثر دی چې تلپاتې ارزښت او مقام لري. په پښتو ادب کې غزل یو ډیر نازک، رنگین او غوړېدلی شعري فورم دی چې لرغونی تاریخ لري. زموږ زیاترو نامتو وتلیو نوښتګرو او مخکښو لیکوالو او شاعرانو په پښتو غزل کې خپله شعري او هنري طبع په ډیر عالي او ادبي انداز سره آزمویلې ده او په دې لاره کې خپل سپېڅلي او ځواکمن قلمونه اوچت ساتلي دي. خدای بخلی حمزه بابا د پښتو د اوسمهالې شاعرۍ هغه نازک خیاله، پیژندل شوی، پیاوړی، نوښتګر غزل بول، د عرفاني شاعرۍ نامتو سرلاری او د ادبي، هنري او انساني نثر په ډګر کې ستر او وتلی اتل دی چې د اوسنیو لیکوالو او شاعرانو په منځ کې خپل ځانګړی ځای او مقام لري. دی د پراخ نظر خاوند شخصیت و. د ده په زړه ذهن خیالونو او فکرونو کې صوفیانه، عرفاني، روحاني، فلسفي، ادبي او هنري ښکلا او نوي نوښتونه له ورایه ښکاري. د ده د غزلونو ښکلا او نوښت په دې کې دی چې د عشق او مینې شعرونو ته یې انساني، اخلاقي، افغاني، پښتني رنګ ورکړی او د پښتنولۍ، ولولې او انساني عواطف پکې څپې وهي. حمزه بابا هغه ځلانده او غوره څیره ده چې د ده ادبي او هنري پنځونې او رنګینې غزلې زموږ د پښتو ادب لویه معنوي پانګه او بډایه شتمني ده چې پر وړاندو یې د پښتو ادب ډګر تود، روښانه، ځلانده، غوړېدلی او ژوندی ساتل شوی دی. دا دی زه هم د ارواښاد حمزه بابا یو ښکلی او خوندور غزل له پسرلنیو وږمو په بدرګه تاسو د ادب درنو مینوالو ته وړاندې کوم. خدایا پسرلی په بیابان مراوله، خدایا پسرلی په بیابان مراوله، پرېږده په منزل کې مې نقصان مراوله. ګرانه تغافل دې کړم بې نیازه مه موسېږه، ګرانه تغافل دې کړم بې نیازه مه موسېږه، سوال زما په خوله داسې آسان مراوله. طفل د ابجد یم لا د عشق په مدرسه کې، طفل د ابجد یم لا د عشق په مدرسه کې، زوړ مې کړه په دې کې امتحان مراوله. لا په شپه عادت لکه شبنم د ژړا راکړه، لا په شپه عادت لکه شبنم د ژړا راکړه، لا سحر د ګل غوندې خندان مراوله. ای ناپوهه عشقه ښه ده ځه چې درولې مې، بېرته مې خپل کور ته پښیمان مراوله. زړه مې بړبوکۍ غوندې لوړتیا ته خو فنا شم، نور وحشته شوق د بیابان مراوله. لا خو د نسیم غوندې اثر پکې پیدا کړه، لا خو د نسیم غوندې اثر پکې پیدا کړه، لا خو اسویلي
دا هسې ځوان مه راوله. ماته د زبېرګو د همدمۍ نه برخه راکړه، ماته د زبېرګو د همدمۍ نه برخه راکړه، دا ښکلي یاران مې په پرسان مه راوله. تور مې شو همدمه زړه د زلفو له سودا، تور مې شو همدمه زړه د زلفو له سودا، پرېږده نور خیالونه پریشان مه راوله. دا قابلیت او دا شهرت را لره بس دی، دا قابلیت او دا شهرت را لره بس دی، نور زما په پوهه کې نقصان مه راوله. ستا پرده خو ما په اریانۍ کې هم ساتلې، ستا پرده خو ما په اریانۍ کې هم ساتلې، پنجه زما بیا په ګریبان مه راوله. ما د عشق آرمان چې په خدای دی قربان کړی، ما د عشق آرمان چې په خدای دی قربان کړی، اوس په خپل آرمان پسې آرمان مه راوله. ګوره که منزل وي رانه وروسته پاتې شوی، ګوره که منزل وي رانه وروسته پاتې شوی، ګرد زما په پلونو د کاروان مه راوله. ډېر علم دې راکړو شکریه ده، شکریه ده، ډېر علم دې راکړو شکریه ده، شکریه ده، دا تیارې مې نورې په وجدان مه راوله. خدایه پسرلی په بیابان مه راوله، خدایه پسرلی په بیابان مه راوله، پرېږده په منزل کې مې نقصان مه راوله، پرېږده په منزل کې مې نقصان مه راوله.